اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. څنګه تاسو ته پته ده موږ په ټیک ټاک شاپ باندې پوسټ سٹارټ کړو. په تیر کلاس کې موږ د پروډکټ لیسټینګ خبره کړې و او نن موږ په دې کې وایو چې موږ لیسټینګ څنګه کوو. پاکه ما تاسو سره مختلف ریکوایرمنټ سیټ کړو او نن په دې کلاس کې تاسو ډېر زیات اهم خبرې یاد کړئ چې د سو پورې تاسو یو صحیح لیسټینګ نه یاد کړئ، یو صحیح لیسټینګ تاسو نشئ کولای، دا هغه پورې سیل تاسو ته راتل ډېر زیات ګران کار دی. ځکه چې ټیک ټاک شاپ ستاسو لیسټینګ کوالټي ته ګوري چې ستاسو لیسټینګ څومره ښه دی، نو د هغې په نسبت باندې به تاسو ته هغومره ډېر کسټمر راځي، هغومره ډېر کنورجن به تاسو ته راځي. نو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته یو لیسټینګ کوم. بل به تاسو دا یاد ساتئ چې د لیسټینګ دپاره زموږ ایمیجز خامخا صفا او صحیح کلیر ایمیجز پکار دي موږ ته. که زموږ ایمیجز صحیح نه وي نو هغه شان به موږ ته کنورجن نه راځي. که څومره زموږ پروډکټ ښه ولې نه وي، بیکاره پروډکټ وي، خو که زموږ لیسټینګ ښه وي نو موږ ته به کنورجن راځي. او دغه شان ته که زموږ پروډکټ ډېر زیات ښه وي، زموږ لیسټینګ ښه نه وي، نو بیا به موږ ته کنورجن نه راځي. او دغه شان ته تاسو د پروډکټ چې نور څومره معلومات دي هغه هم تاسو واچوئ. کو د پروډکټ ټایټل دی، کو ډسکرپشن دی، څومره چیزونه هم دي، بیا تاسو ډسکرپشن څنګه جوړولی شئ، ټایټل څنګه جوړولی شئ، په هر څه باندې زه تاسو پوه کوم. او دغه شان ته یو ایمیج دی، هغه تاسو سره صفا نه دی، هغه به تاسو څنګه صفا کوئ. او دغه شان یا د یو ایمیج سایز ګډوډ دی نو سایز به تاسو څنګه سیټ کوئ. دا ټول چیزونه تاسو ته زه پریکټیکل ښیم. مونږ راځو خپل ټیک ټاک شاپ ته. نو مونږ به کلیک کوو په پروډکټس باندې. دې نه پس به ایډ نیو پروډکټ کلیک کوو. چې کله تاسو لیسټینګ کوئ نو د پروډکټ باره کې به ټول معلومات د ځان سره ساتئ، ځکه بیا به تاسو لیسټینګ چې کوم دی انکمپلیټ وي. تاسو په دې کې بعد کې ایډیټینګ کولی شئ، څه مسله نه وي، خو ښه خبره دا چې په ټایم کې تاسو سره ټول معلومات وي چې کوم چیزونه تاسو نه ټیک ټاک په لیسټینګ کې غواړئ چې تاسو هغه ټایم کې پرووایډ کولی شئ. ښه، اوس موږ راځو د ټولو اول دلته موږ ته ایمیجز راکړي. نو زه تاسو ته ښیم، تاسو دلته ګورئ زه ایمیجز اپلوډ کوم. موږ بل ته راشو. اوس فار ایگزامپل دا یو ایمیج دی، دا زه اپلوډ کوم. نو دې ته ګورئ تاسو. اوس دا ایمیج ما سره کمپلیټ نه راځي، ځکه ګورئ دې هیډ کمپلیټ نه راځي. یا به داسې کوم زه نو بیا به باټم نه راځي. نو دا دې ایمیج څه به موږ څه کوو، تاسو ته پته ده. تاسو به راشئ کینوا ته. که تاسو سره پیډ کینوا وي که بري کینوا وي، نو تاسو به په کینوا کې واخلئ یو ډیزاین. کینوا کې تاسو کله ډیزاین اخلئ نو تاسو به خپل یو کسټم ډیزاین، یو کسټم سایز واخلئ. په دې کې ډېر سمپل طریقې سره تاسو کولی شئ. ګوره تاسو به په کریټ ډیزاین کلیک کوئ. دا موږ کله کوو، دا موږ په هغه صورت کې کوو چې کله زموږ د پروډکټ ایمیج سټیک نه راځي، څنګه چې دا و. بیا به دغه شانته کسټم سایز تاسو واخلئ. اوس دا چیز صرف ضروري دی چې تاسو صرف دا یاد کړئ. په سایز کې به تاسو 600 by 600 ولیکئ پکسل، صحیح ده. او کریټس په کلیک کوئ او هغې نه پس به ایمیج راوړئ. لکه تاسو دا ایمیج وګورئ، دا ما دې له دا سایز اخیستی، دا سایز، او هغه ایمیج مې دلته راوستی دی، کوم چې اولنی ایمیج دی، صحیح ده. دلته مینس کې مې خو تاسو ته پته لګي. اوس دا ایمیج ما ډاونلوډ کړی، نو دا زه اوس اپلوډ کوم چې کوم اولنی او ټیک رانلو. اوس زه دا دویم اپلوډ کوم چې دا ټیک راځي که نه. مطلب دا دی تاسو ته د دې خبرې مطلب دا و چې په کینوا کې یا تاسو کوم یو سافټویر یوز کوئ، هغه کې به تاسو دا سیټ کوئ. لکه فار ایگزامپل زه دا ایمیج اوس اپلوډ کوم، ما دلته ډاونلوډ کړی دی دا یو ایمیج، نو زه به دا کلیک کوم. تاسو اوس دلته ګورئ چې دا صحیح راځي که نه راځي. نو دا بالکل پرفیکټ رالی، تاسو دلته ښکاري بالکل صحیح ولګېد. اوس د دې نه علاوه موږ نور ایمیجز اپلوډ کوو. موږ دلته کلیک کوو. تاسو به کم از کم 15 ایمیجز ورکوئ. د دې پروډکټ نور ایمیجز ما سره دلته دي، زه دا اوس اپلوډ کوم. اوس په دې کې دا یو ایمیج یو شان دی، دا به تاسو داسې چل نه کوئ چې تاسو یو شان ایمیجز اپلوډ کوئ. نو موږ به دلته لږ څه ورکوو، دا ایمیجز به موږ سره راشي. یو مین چیز دا موږ سره دلته راغلو، اپلوډ شو. صحیح ده. ګورئ که تاسو دلته خیال کوئ که دلته ما له څه وارننګ څه رانه کړو. اوس که ما له زه فار ایگزامپل یو ایمیج یو شانته اپلوډ کوم، دا ما له ډایرکټ ووایي چې دا کوم دی، دا په وایلیشن کې راځي. سیم ایمیج دوه ځل ما اپلوډ کوئ چې ستاسو د لیسټینګ کوالټي به داسې خرابېږي. دا وي که نه، دا ډوپلیکیټ دی. صحیح ده. که دلته وګورئ، دلته ما ته خپله وارننګ راکړو، اپلوډ کېږي نو ډوپلیکیټ. صحیح ده. خو سم ټایمز تاسو اپلوډ کوئ نو بیا هم دغه شانته راځي، تاسو ته به دلته وارننګ شو کړي. دې نه پس د پروډکټ نیم دی. صحیح ده. تاسو 255 کریکټرز لیکلی شئ. اوس به تاسو راشئ چیټ جی پی ټي ته او تاسو به کولاو کوئ چیټ جی پی ټي. اوس فار ایگزامپل د دې پروډکټ ټایټل ما سره دی. دا یاد ساتئ که نه چې ټایټل هر څه به تاسو د وخت نه لیکلی وي. دا ټایټل دی ما سره، دا زه راوړم. په دې کې ما ته څه مسله وه نو زه به یې په چیټ جی پی ټي کې سم کړم. دا به دلته زه پیسټ کړم.
نو د دې سایز هر څه بالکل پرفیکټ دی. اوس کو فار ایگزامپل دا ما سره سیوا کیږي نو به زل ته لیکلی شم په چیټ جی پی ټي کې دا ټایټل بل ته واچوم. تاسو ټیک کولی شئ په چیټ جی پی ټي کې کو تاسو شارټ کوئ یا مثال کې تاسو څنګه دا چینج کول غواړئ تاسو ته پته دلته به تاسو سمپل ولیکئ او هغه شان به تاسو جوړ کړئ. لکه فار ایگزامپل دا زه 255 کریکټرز ته چینج کوم لکه دا کم دی دا غي نه خدا زه چینج کوم دا سیم ټایټل. نو زه اوس دا ګورم چې دا څومره رالو دلته به راوړم زه لیسټینګ ته دلته به پیسټ کوم نو دا زموږ سره چینج شو. نو دا زموږ ټایټل شو. د نه علاوه ټایټل نه پس به تاسو کیټګوري سلیکټ کوئ. اوس ګوره د دې کیټګوري چې کوم دا سپورت اینډ آوټ ډور دلته به تاسو سره په خپل باندې سلیکټ کړئ کو نه نو موږ به دلته کیټګوري خپل سلیکټ کوو. چې کیټګوري کله تاسو سلیکټ کړئ نو کیټګوري به صحیح سلیکټ کوئ ځکه د هغې مطابق به تاسو ته د پروډکټ ریلیټډ صحیح معلومات راځي. اوس ګوره موږ به برانډ دا زموږ نه غواړي وي تاسو برانډ سلیکټ کړئ. که زموږ برانډ نه وي نو تاسو به نو برانډ سلیکټ کړئ او که برانډ وي تاسو دلته سرچ کولی شئ او لیکلی هم پکې شئ. بیا ایج ګروپ دی ایج ګروپ به تاسو ګورئ تاسو پروډکټ د څه ریلیټډ دی نو تاسو بیا هغه مطابق سرچ کولی شئ. بیا سپورټ اینډ آوټ ډور کې موږ دا سلیکټ کوو نو دا به بیا موږ دا او کنټري اپ اوریجن چې کوم دی دا تاسو په هر یو سیزن کې نو سیزن به ورکوو. प्रोडक्ट मटेरियल एड को प्रोडक्ट तस प्रोडक्ट मालूमात थी کوم چیز تاسو سره نه کنه تاسو په خپل باندې اډ کول شي. دا ما سره نه راتلو نو دلته تاسو اپشن شته دلته ولیکئ او دلته اډ باندې کلیک وکړئ. چې کوم چیز تاسو سره نه راځي نو سمپل دغه اسانه طریقه ده. اوس موږ دلته ډسکرپشن اچو. اوس که تاسو د دې پروډکټ ډسکرپشن ته وګورئ دا د څه ډسکرپشن دی صحیح ده. دا د دې پروډکټ ډسکرپشن دی څومره ګډ وډ دی او دا ما څنګه کړی دی مختصر کړی مې دی او پوینټس ته مې اړولی. اوس دا سټیل دا تاسو په چیټ جی پی ټي باندې ډېر په اسانۍ سره کنورټ کولی شئ. تاسو بس کار وکړئ دا ټول کوم ډسکرپشن دا به کاپي کړئ او دا به چیټ جی پی ټي ته ویسئ او تاسو سمپل ولیکئ چې ری رایټ ان پوینټس نو دا به تاسو داسې په پوینټس کې جوړ کړي صحیح ده. څنګه چې دلته دا راغلی موږ سره نو موږ به دا کاپي کړو دا لږ ښه ښکاري دا به واچو نو موږ به ډسکرپشن دلته راوړو. بیا که تاسو دلته ګورئ دلته بولډ کوئ یا پکې تاسو څه کوئ که نه ډیزاینینګ نو دلته پوره ډیشبورډ تاسو سره شته تاسو پکې هغه کار کولی شئ. اوس ښه خبر دا ده چې تاسو دلته یو ایمیج ایډ کړئ دلته هم تاسو ایمیج ایډ کولی شئ صحیح ده. دلته به سمپل کلیک کړئ دا د ایمیج آیکن به کلیک کړئ او تاسو به ایمیج اپلوډ کړئ. لکه فور ایگزامپل دلته زه دا ایمیج ورکوم نو دا ایمیج به راشي دلته او دا شان یو به بالکل لاست کې ایمیج ایډ کړو. دې سره به زموږ لیسټینګ چې کوم دی بالکل اپټیمایز راځي او دا شان ته بل ایمیج به موږ کلیک کړو او یو ایمیج به بالکل لاست کې ورکړو. لکه دا اوس هغه ایمیجز دي کوم چې په ټاپ کې دي دلته ما واپس ریپیټ کړ دې وجې دلته موږ ورکولی شو څه مسله نه وي. لکه دلته ریپیټیشن د دې ایشو نه راځي خو تاسو چې کله دلته ایمیجز کې ورکوئ بیا به احتیاط کوئ سیم ایمیج به نه ریپیټ کوئ. او که تاسو ته د پروډکټ ویډیو تاسو ته ما ویلو که تاسو ته ویډیو وي نو تاسو دلته اپلوډ کولی شئ خو ویډیو خامخا اپلوډ کوئ شارټ ویډیو اوس ورکوئ. ښه اوس د پروډکټ تاسو ته ما ویلو چې تاسو کوم نمبر یې کوي نو دلته به سلیکټ کړئ که نه دا جی ټي آی ان به پرېږدئ. ښه دا پروډکټ پرایس دی فار ایگزامپل تاسو دلته ولیکو چې د دې پروډکټ پرایس $12 دی. دا شرط کوانټیټي ده فار ایگزامپل تاسو 100 کوانټیټي شو او تاسو اس کے یو لیکئ نو اس کے یو یو نمبر چې هغه تاسو بیا ساتلی شئ. فار ایگزامپل زه ډېر لیسټینګز کوم نو چې ما ته بیا پته لګي چې کوم پروډکټ ما لیسټ کړی د هغې اس کے یو څه وه تاسو دا په ځان سره په شیټ کې ولیکلی شئ او اس کے یو تاسو داسې ورکوئ چې تاسو ته بیا یاد وي. لکه دا واټر بوټل دی نو زه به دلته ولیکم ډبلیو او بی به ولیکم واټر بوټل نو ما ته به پته وي چې دا واټر بوټل ما لیسټ کړی و صحیح ده. یا تاسو ډېر واټر بوټل لیسټ کوئ نو دې ته ما 01 ولیکو نو دغه حساب سره تاسو بیا کولی شئ. موږ سره ویټ په ګرام کې دی موږ به ګرام سلیکټ کړو او 280 ګرام ویټ دی. اوس موږ دلته 280 ګرام لیسټ کړو. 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 اوس موږ دلته 280
او دغه شانته موږ سره هایټ دی په سنټیمیټرز کې. نو تاسو به ګوګل کولاو کوي او سنټیمیټر به انچ ته کنورټ کوي، انچز ته. نو زموږ سره انچز کې دی، نو موږ به وګورو چې څو سنټیمیټر راځي. لکه 4 انچز دی، نو دلته به راشي 10. نو موږ به ورکړو چې 10.16. او دا بل سایډ دی 11 انچز دی، نو دا تقریبا 28 راځي. اوس دا پرایس چې کوم دی دا ستاسو لپاره ضروري دی، ځکه چې تاسو ته دلته رالو چې د دې شپینګ پرایس چې کوم دی اسټیمیټډ دومره راځي. دا ډېر ضروري زموږ لپاره، ځکه چې دلته نه موږ ته پته لګي چې موږ به شپینګ د پروډکټ څومره راځي. اوس دا څومره اسان لیسټینګ و، صحیح ده. په دې کې تاسو ته ما ټول چیزونه ایکسپلین کوم. تاسو ته پته کوم چیزونه زمانه غواړي هغه تاسو ورکوي. دینه علاوه اوس فور ایگزامپل یو ایمیج دی، هغه ما سره بالکل سایز هم ټیک دی، خو هغه صفا نه دی. ما ته دلته مثال راکړي چې دا لیسټینګ چې کوم دی دا ایمیج صفا کلیر نه دی. نو دې سره زموږ لپاره یو ټول دی، دا غیر نوم دی اپ سکل میډیا. صحیح ده. تاسو به اپ سکل ډاټ میډیا ولیکئ، تاسو سره به دا ویب سایټ. نو دلته به تاسو ایمیجز چې څومره دي هغه تاسو کنورټ کوئ. لکه فور ایگزامپل زه به یو ایمیج اپلوډ کوم دلته، او دا زه صفا کوم ایچ ډي کنورټ کوم. نو دلته به ما سره د لږ ټایم واخلي او دا به ما سره راشي. دا به تاسو آن کوئ، آن به کلیک کوئ. چې دا زه آن کوم نو لږ ټایم پس به دا ایمیج به زه ډاونلوډ کوم. دا اوس نارمل ایمیج و، صحیح ده. دا نارمل ایمیج تاسو یې کتلی شئ، او دا د دې ایچ ډي. نو تاسو ته دلته هم پته لګي چې دا څومره صفا شو د دې په نسبت. نو دا به تاسو سمپل ډاونلوډ کوئ. نو دا تاسو سره یو ټول دی چې په دې باندې تاسو چې کوم ایمیج خراب وي هغه تاسو کولی شئ. ښه، اوس دا لیسټینګ مونږ ټول کمپلیټ کړو، دلته نور معلومات زموږ نه غواړي. دا مونږ سبمیټ پر ریویو کړو. نو لږ ټایم پس به دا ټک ټاک په خپله باندې اپروو کړي، او که په دې کې څه مسله وي نو موږ ته به نوټیفیکیشن راځي چې په دې کې تاسو دا مسله کړې ده، دا پکې تاسو فکس کړئ. نو سمپل طریقه ده، که څه مسله هم شي نو دا دومره د ټینشن خبر نه ده چې تاسو ځان په ټینشن کې کړئ. هغه کم معمولي پوینټس به تاسو غلط ورکړي هغه به تاسو ټیک کړئ. نو تاسو ته پته ولګېده چې په لیسټینګ کې تاسو نه څه غواړي، او تاسو سره بل ما په دې باندې یو ویډیو وکړه چې څه څه ریکوایرمنټس دي زموږ، او د هغې نه علاوه تاسو ته ما بیا په دې پوه کړئ چې څنګه یو پریکټیکل لیسټینګ کېږي. انشاءالله د دې نه علاوه چې نور څونه امپورټنټ کنسپټ دي موږ به هغه ریکارډ کوو. او دې نه علاوه زموږ د ټیک ټاک شاپ منټورشپ هم اویلیبل دی. که کوم ملګري هغه جاین کول غواړي نو تاسو زموږ د وټساپ په نمبر کنټیکټ کولی شئ.